सर पर सेट करा से ना उसको चीका सेट ढीला आपल्याला सा उजदा वाखला उभा असा बस चड्डीला पदे तरफ का चड्डीला प्रेरा ना सा उजदा वाखला उभा असा बस बदन ढीला प्रेरा सानी समा ढीला प्रेरा ढीला प्रेरा पक तरफ वाढेला सेट तसा मात्र मुक्ता वाढावा त्याचा सेट बनेला समजा बघ मुक्तारा सरलता के बोला दो नेफ्रो टोला का फोल्ड का अंदाज से का ना प्रेदला सरलता बोला Mauro kan ma bara lu sa ti des lo re na te na se na प्रकार का बदन ढीला कर बिल्कुल नमक दे तरफ तो वाला दास छत तरफ तो बदन ढीला होने पड़ेगा सा उजदा वाखला उभा सा बदन ढीला टकून आहे उडका ना मी उजदा सा वाखला बदन ढीला दिया यो पडा बस पक तरफ पड़ेगा बस सारा तो ना लगा दे से मुख्तर होगा 10 सब लगा मुझे तक ऑप्शन ना मगर हो रहा था कि क्या होती थी ना जाता मुझे बदन ढीला पड़ेगा चू ढीला ही बेफायदा इतना के वाला पला पड़ रहा है और उसका सवाल ना बेउसदा सवाल ना बदन ढीला का बस और सीधा चलना बिल्कुल सीधा बस लखनऊ उर्द का जाना चल ढीला पड़ेगा बिल्कुल ढीला पड़ेगा बस सो तरफ हो सके दर सदा लाट डेढ़ लाट नोर लाट सो तरफ लाट बस सर ठीक का वो लगाओ सर सर्व लगा बदन बिल्कुल ढीला पड़ेगा सौर दवाखला बस खोलो बंद का बदन ढीला का बेउस दस्ता वाखला बस खोलो बंद का बदन ढीला का बस
چې ډیله پرېږده بالکل ډیله کوم ډیله کوم ډیله ډیله پرېږده بالکل ډیله پرېږده ښه وخت اوږده اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم د مو کتین کی چې سمره د مو وزر او رسېږي چا تا رسېږي بانه وي لاکي وي کارک وي پېښور وي چې کوم ځای دی عزتمنه دا مروت شه لکه مروت شه کټه خېلو ته وی دا یې کله ده چې په دغه کله شه یې ډاکټر نو خدای جوړ کړه دا حضرت بلال یې نومادو جوان دا ینګ ژنکای دا بیا موتلش کی تکلیف سره 93 نه تقریبا موته دا تکلیف جوړ شو و مو علاجینا مو علاج ډېر وکړل پېښور اسلام آباد جنگ پینډي دا غونډه مې وکتل خو هغه علاج مو کنټرول نشو د علاج سره بیا دا یو ورځ په فیسبوک باندې د نوم مو تروغای بیا نمبر مو چې کیما دو ځون سره ولیک هغه نمبر باندې مو د سره خبره وکړه ډاکټر صاحب سره به دوی ویل چې ته لکه مروت تروشه کټه خیر کله دا ایغه شه و زه بغیر اپریشن نه بغیر انجکشن نه بغیر د دوی نه بغیر د غنه ان شاء الله په مقاومت په علاج باندې پیښه بیا ځن سبا وخت چې روغلنه ان شاء الله و د کی موتا علاج یو کو و کیم ورزش ته څه شای دا هغه هر شای وکړل مو مهره چې کیمه وې پاشه ډیفالت روغلو و راګ چې کیمه دا هغه نوستو الحمدلله اسمو په موقع باندې داړدو اس نشتا په موقع زه خپل ریغیم علامه دغه سره ریغ کی او دغه ویډیو مقصد د مونږ را نشته دا زه نه ډاکټر پیژنم او نه ډاکټر مو پیژنم خو دا انسانیت په خاطر باندې چې د میژ عوام ډېر غریب دي ډېر ته په فکر چې څوک ډېر وخلی هغه نشي وخستای نو زه دا پیغام کوم هغه خلک ته چې چا اسلام آباد پینډي وي دغه واس نه وي به واسای و غربت ته وجه نه دای په کیر شه پریتیو په کټ شه میر پلورو ته پروتي نو زه دا پیغام چلاوم د ویډیو په ذریعہ سره هغه خلک ته چې کیم خلک په کیر شه داسې بیمارون دي بډاګون دي و د هغه د املا ولیای چې کیمه درن ګډواو ته وی ار کو نساو ته وی یا مهر دی په مهر شه پرخوي ریډ کی هډی سیمرا دو و د هغه نه بعد شټیکا او ته وی ګټره دی ټیټي او ته وی سپینه خوږی شنګری خوږی دغه د پورا د ساړی سره توسه اینه زیا علاج مې پوکو ان شاء الله زه تاسو ته پیغام درکوم چې کته سه زونینا رغول غوړی او جوړول غوړی به تاسو کټخیل شه ډاکټر حضرت بلال لکی مروت زیلادو دغه ته تاسو زونینا ورسایه او ان شاء الله به متدا وکایه او زون تدا وکایه او ډاکټر ته وکایه او دا پیغام مو ټول عوام ته دا بنو لکی مروت نورانګ نیرا چې کیما دو کارک چې سمره خلق دي وزیر دی میرنشاه دا میرلی دی دغه ټول عوام ته مو دا پیغام ده جزاک الله الله دې شفا درکړي الله دې روغ کړي الله دې ټول مریضان ته شفا ورکړي مننه